السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشی من شنبر سوار لسو ادریل مریض کال د جوزا د میاشتې پنځمه چې د 2023 میلادي کال د می د میاشتې 25 نیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د پاکستان د نیشنل اسمبلی یا ولسی جرګې پخوانی غړي او د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزي په اسلام آباد کې د اسلامي عمارت شاردا فر سره کتلي دي. د اسلامي عمارت سفارت ویلي چې په دې لیدنه کې دواړو لورو په دوه اړخیزو اړیکو د پاکستان او افغانستان په راتلونکو مسایلو فرصتونو او شته خنډونو خبرې کړې دي. د روسیې د استخباراتو مشر وایي که طالبان خپل ارادې ته پرېښودل شي افغانستان به ټیکاومن کړي. د روسیې د فدرالي امنیتي خدماتو مشر وایي چې د طالبانو حکومت په بشپړ ډول د دې توان لري چې په افغانستان کې نظم راولي او دا هیواد ټیکاومن یا باثباته کړي، خو که بهرني لوري چارو کې لاسوهنه ونه کړي. الکساندر بورتنکوف دا خبرې د روسیې د همګټو هیوادونو امنیتي غونډه کې کړې دي. د تاز خبرې اژانس راپور له مخې ښاغلي بورتنکوف د ملي امنیت د پلي کوونکو ادارو د مشرانو شورا په غونډه کې وویل چې په افغانستان او پاکستان کې د نړیوالو ترهګرو سازمانونو او تروریستي شبکو د نفوذ د پراخولو هڅې د پخواني شوروي د همګټو هیوادونو امنیت ته لوی ګواښ دی. نوموړی وایي بېله شکه موږ د هغه څه په اړه چې په افغانستان کې روان دي بې تفاوته نه شو پاتې کېدی. په دغه هیواد کې رامنځته شوي مثبت بدلونونه باید په نظر کې ونیول شي. افغان چارواکي په فعاله توګه د وضعیت د عادي کولو لپاره کار کوي، د ناوړه تروریستي سازمانونو په وړاندې مبارزه کوي او هڅه کوي چې خپل سرحدونه خوندي کړي چې خپل هیواد ته د اروپکو د نفوذ مخه ونیسي، هغوی له موږ سره په اړیکه کې دي. ښاغلي بورتنکوف وایي که بهرني لوبغاړي د کابل په چارو کې لاسوهنه ونه کړي، زه باور لرم چې طالبان به وکولی شي په هیواد کې نظم راولي. نوموړي وویل چې انګلستان په دوامداره توګه هڅه کوي چې د افغانستان په وضعیت کې مداخله وکړي. هغه وایي د دې کار موخه دا ده چې په افغانستان کې ځان ته د پښې ځای پیدا کړي او بیا خپل نفوذ سیمې ته پراخ کړي. د روسیې د استخباراتو مشر وویل چې له نړیوالې ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره له طالبانو سره خبرې کوي او دغه حکومت په دې اړه مثبت تمایل لري. د روسیې د بهرنیو استخباراتو مشر هم مهاره ویلي چې د امریکا او برطانیا ځانګړي ادارې د افغانستان او منځنۍ اسیا هیوادونو د امنیت خرابولو لپاره له ترهګرو ډلو سره همکاري کوي. د سرګي نارنجګین په خبره چې د القاعده او داعش په څیر ترهګرې ډلې د امریکا او برطانیا د ځانګړو ادارې محصول دی. د تاز خبري اژانس راپور له مخې هغه زیاته کړې چې امریکا څو کاله مخکې په افغانستان کې شرمونکي ماتې وخوړه، خو د برطانیا او امریکا ځانګړي ادارې لا هم په سیمه کې د ترهګرو ملاتړ کوي چې نه یوازې په افغانستان کې بلکې د منځنۍ اسیا په ګاونډیو هیوادونو او ان ټوله اوراسیا کې حالت یې بې ټیکاوه کړی دی. آذربایجان، ارمنستان، ازبکستان، بیلاروس، تاجکستان، روسیا، قرغستان، قزاقستان او مالدوی د همګټو هیوادونو غړي دي. د اسلامي امارت حکومت تر اوسه یوازې پر پاکستان بیا بیا تور پورې کړی چې په افغانستان کې امنیت خرابولو لپاره داعش روزي. روسیا او د منځنۍ اسیا هیوادونه هم د افغانستان له لارې د داعش له نفوذ ویریږي. جو بایدن وایي د افغانستان له اشغال پرته د داعش د کنټرول لپاره نورې لارې چارې شته. د امریکا ولسمشر جو بایدن وایي پرته له دې چې د افغانستان اشغال ته اړتیا وي، په دغه هیواد کې د داعش د کنټرول لپاره نورې لارې چارې شته دي. جو بایدن وویل چې افغانستان د امپراتورۍ هدیرې په توګه پیژندل کیږي او دا شونې نه ده چې څوک دغه هیواد متحد کړي. د امریکا ولسمشر دغه څرګندونې د پنجشنبې په ورځ د کینیا له ولسمشر سره په ګډه خبري غونډه کې وکړې. ښاغلي بایدن دا خبرې د یو کینیایي خبریال په ځواب کې وکړې چې پوښتنه یې وکړه چې کینیا څنګه هایتی ته چې له نایروبي څخه زرګونه کیلومتره لرې ده د پوځیانو لیږلو ته ژمنه بولي، خو خپله یې بیا امریکایي ځواکونه له افغانستان څخه راایستلي دي.
د ایران ځانګړی استازی وایي ایران ته څه د پاسه 300 میلیونه متر مکعب اوبه رسیدلي. په کابل کې د ایران ځانګړي استازي منلی چې سږ کال له افغانستان څخه دغه هیواد ته څه باندې 300 میلیونه متر مکعب اوبه رسیدلي. حسن کظیمی قومي وویل چې د کمال خان بند د تاج د نه جوړېدو له امله د اوبو یوه برخه د دښتو پر لور تللي او همدې امله د ایران د اوبو حق یوه برخه نه ده تامین شوې. له عراف خبری اژانس سره په خبرو کې چې د جمعې په ورځ د غبرګولي په 14مه نشر شوي ښاغلي قومي د ایران د حقابې برابرېدل د اوبو د ډیپلوماسۍ د پام وړ لاسته راوړنه بلل ده. حسن کظیمی قومي ویلي چې طالبانو تیر کال 3 اصلاحي اقدامات ترسره کړي چې یو یې بې اغېزه و او د دې لامل شو چې اوبه د ګوزارې پر لور لاړې شي او د ایران د حقابې یوه برخه تامین نه شي. خو د ښاغلي قومي په وینا چې دوه نورې کړنې اغېزمنې او سږ کال یې د هیواد اوبو حق ورکړل شوی دی. د ایران ځانګړي استازي ویلي چې تیر کال طالبانو د کمال خان بم دروازې او سیستان ته د اوبو رتللو مسیر اصلاح کړی و. د هغه په وینا چې د دغو اصلاحاتو له امله ایران ته 300 میلیونه متر مکعب ډېرې اوبه رسیدلې دي. سرچینې وایي چې د دروي امریکایانو د خلاصون لپاره د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې له خنډ سره مخ شوې دي. سرچینو رسنۍ ته ویلي چې د امریکایي چارواکو او طالبانو استازو ترمنځ د دروي امریکایي وګړو د خلاصون په اړه خبرې له خنډ سره مخ شوې دي. د سرچینو د معلوماتو له مخې اسلامي امارت دروي امریکایانو د خوشي کولو په بدل کې له ګوانتانامو د خپل یوه غړي د خلاصېدو غوښتنه کړې ده. د اسلامي امارت دغه غړي چې په ګوانتانامو کې بندي دی د هویت په اړه لا هم معلومات نشته. د افغانستان اسلامي امارت یوې سرچینې ته ویلي چې دغه خبرې د امریکا د امنیتي او استخباراتي ادارې او د افغانستان اسلامي امارت چارواکو ترمنځ د څو پړاو وروسته بې نتیجې پای ته رسېدلې دي. د افغانستان اسلامي امارت حکومت د روانې میاشتې په پیل کې وویل چې د دوو امریکایانو په ګډون یو شمیر بهرني وګړي له قانون د سرغړونې په تور نیولي دي. د افغانستان اسلامي امارت ویان ویلي چې دغو وګړو د نیولو په اړه یې د امریکا حکومت ته خبر ورکړی دی. په همدې حال کې د اسلامي امارت یو چارواکي ویلي چې موږ خبرو ته چمتو یو خو امریکا له معقولو ګامونو ډډه کوي. موږ غواړو چې خپل افغان ورور له ګوانتانامو زندانه خوشې کړو خو امریکایان دا نه غواړي. افغانستان اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد د امریکایي وګړو له نیول کېدو وروسته رسنیو ته ویلي چې افغانستان ته تلونکي بهرني وګړي د دغه هیواد د قوانینو په رعایتولو مکلف دي. په کابل کې یو زنداني امریکایي راین کرابټ نومیږي خو د دویم زنداني هویت معلوم نه دی. تر دې مخکې د افغانستان د اسلامي امارت حکومت د زنداني میرمن راین کرابټ میرمن ریان کرابټ ویلي و چې هغه واقعي نه پوهیږي چې د خپل میړه د ژغورلو لپاره یې څه تدابیر نیول کېږي. د افغانستان اسلامي امارت حکومت راین کرابټ چې کلونه کلونه په افغانستان کې کار کړی و د 1401 کال د اسد په میاشت کې له خپلو جرمن او افغان همکارانو سره د افغانستان په شمال کې د افغانستان د قوانینو د سرغړونې په تور ونیوه. کرابټ د یوې ادارې د کارکوونکو د معاشونو د ورکړې لپاره افغانستان ته تللی و. تر دې مخکې د راین کرابټ وکیلانو له ملګرو ملتونو غوښتي وو چې د اسلامي امارت حکومت له زندانه د هغه په خلاصون کې مرسته وکړي. دوی د اسلامي امارت په زندان کې دغه امریکایي وګړي د ناوړه وضعیت او هلته د هغه د مرګ د احتمال په اړه خبرداری ورکړی دی. د پښتو میډیا درنو لیدونکو دا او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل.